بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې موږ کار کوو په کیش ټرانزیکشنو باندې چې کیش ټرانزیکشن به موږ په کویک بوک ډیسکټاپ کې څنګه ریکارډ کوو. لکه اکاونټینګ کې چې څنګه موږ کیش ټرانزیکشن لپاره جدا یو جرنال لرو چې کیش بوک یې ورته وي، او همدارنګه موږ په کویک بوک ډیسکټاپ کې هم یو جدا اپشن لرو د کیش ټرانزیکشنو دپاره چې هغې ته رایټ چیک وایي. نو همیش دپاره به موږ کیش ټرانزیکشن په رایټ چیک کې ریکارډ کوو چې تاسو دلته کتی شئ رایټ چیکس په دې به کلیک وکئ. دلته چې کله تاسو دا اوپن کړئ دې ځای کې تاسو هغه اکاونټ انتخابوئ له کوم اکاونټ څخه تاسې پیسې نغدې ورکوئ. نو کیش ان هینډ ما انتخاب کو. دلته چیک نمبر دي چې دا اتوماتیکلی په دې کویک بوک کې راځي د ټرانزیکشن نه به. دلته که چېرته تاسو کوم مشخص کس ته پیسې ورکوئ نو هغه انتخابوئ. د مثال په طور دغه کس دی دا ما څه کو انتخاب کو او دا زمونږ کارمند نو دې ته زه معاش ورکوم. کله چې دا انتخاب کې تاسو ته وارننګ درکوي چې پیرول ان کوي نو په ناټ نو به کلیک کوئ ځکه چې پیرول دلته کار نه کوي. دا د دې کس اکاونټ نمبر دی. دې ځای کې تاسو اکاونټ لیکئ چې کوم اکاونټ دې سره افیکټ کیږي. موږ مثال په طور سیلریز دی، موږ دلته سیلریز ورکو. نو دلته تاسو اماونټ لیکئ په اماونټ کې او دلته میمو لیکئ چې نیټ سیلری پیډ ټو net salary paid to Abdulrahman Safi for the month of December 2023. نو دلته به تاسو څه کوئ کسټمر جاب انتخابوئ. که چېرته دا د انجو وي مشخص انجو یا پروژه ته ولري نو د هغې دپاره موږ کسټمر جاب څخه استفاده کولی شو، یا په دا یو ارګنایزیشن کې موږ جدا کسټمر جاب ولرو نو هغه موږ انتخابوو. دلته کلاس دا به تاسو هغه کلاس انتخابوئ د کوم دفتر کې چې تاسو سره دا کارمند وي نو هغه تاسو مثال انتخابوئ ای بی سی مین افیس چې موږ دې دپاره دا کارمند موږ سره کار کوي په دې افیس کې نو هماغه افیس به تاسو څه کوئ انتخابوئ. په سیف انټرو به کلیک وکئ تاسو ټرانزیکشن څه شو ریکارډ شو. بل مثال تاسو سیلري ورکړله یو کارمند ته اډوانس کې د مثال په طور همدا کارمند دی پیرول نان کوم نو اډوانس به هم تاسو دلته ریکارډ کړئ سیلري پریپیډ سیلري. دلته به اماونټ ولیکئ د مثال په طور 800 مو ولیکل. دلته تاسو میمو لیکئ چې سیلري paid in advance to Abdullah Safi for 4 months. دلته به تاسو جاب انتخاب کې چې په کوم کسټمر جاب کې تاسو سره دې کار کوي او دلته به هغه دفتر انتخاب کې په کوم دفتر کې تاسو سره او سیف انکریز. که چېرته مثال تاسو همداسې مصارفات وي مثال فود یا کچن ایکسپنسز دي تاسو به دلته اکاونټ انتخاب کوئ او دې ځای کې اماونټ ولیکئ. د مثال په طور $10 شو. دلته تاسو څه لیکئ کیش پیډ فار فود ایکسپنسز. دلته به تاسو کسټمر جاب انتخاب کوئ او له دې ځای څخه به کلاس انتخاب کوئ او په سیو نیو به کلیک کوئ. همدارنګه یو بل اکاونټ زه د پریپیډ رینټ په نوم اډوانس کې موږ رینټ ورکړی وي نو هغه انتخابوو. د مثال په طور دا $1000 شو. دلته میمو لیکو چې آفیس رینټ پیډ in advance once to landlord for 5 months. دلته به تاسو جاب انتخاب کوئ او له دې څخه به کلاس انتخاب کوئ.
تاسو کته شي دلته دا اماونت که تاسو دلته ولیکئ اتوماتیکلی دې سره څه کیږي دلته راځي او که دا دواړه فرق وکړي نو ستاسو ټرانزیکشن څه کیږي نه ریکارډ کیږي او په سیف ان نیو کلیک کوئ ستاسو ټرانزیکشن څه شو ریکارډ شو تاسو کولی شئ افیس رینټ د کیش ټرانزیکشن ټول تاسو له دې ځای څخه ریکارډ کولی شئ دلته ایټمز دي که چېرته تاسو په نغدو باندې څه شیان اخیستي نو هم تاسو کولی شئ چې په ایټم باندې کلیک وکړئ او له دې ځای څخه مثال په طور لپټاپ ډیل نو کوانټیټي تاسو دلته لیکئ چې یو او دې ځای کې کسټمر جاب انتخابوئ چې د کوم جاب دپاره مو اخیستی دلته د کوم دفتر دپاره او په سیف انکلوز یا سیف ان نیو باندې کلیک کړئ نو تاسو سره به څه شي ریکارډ شي چې دا یو سیټ د ایټم دپاره موږ استفاده کوو او یو سیټ د ایکسپنسز دپاره نو دا و کیش ټرانزیکشن په کویک بوک ډیسکټاپ کې ریکارډ کول د رایټ چک له لارې نو همیش دپاره به تاسې کیش ټرانزیکشن په رایټ چک کې ریکارډ کوئ کله چې موږ وغواړو ټرانزیکشن د رایټ چک څخه واپس ډیلیټ کړو نو را به شو اکاونټینګ ټیکسز ته یا د کمپنی فاینانشل نه هم کولی شو او له دې ځای څخه جنرال جرنال چې موږ ورته وایو په اوکې به کلیک وکړئ دې ځای نه بعد هغه ټرانزیکشن چې تاسو سره وي لکه ریکټیفیکیشن موږ په اکاونټینګ کې ویلي وو هغې دپاره موږ اکاونټینګ کې ریکټیفیکیشن لرو خو ولې کویک بوک چې دی ډېر سمپل دی موږ په کویک بوک کې ریکټیفیکیشن نه کوو موږ ځو ډایرکټ هغه ټرانزیکشن باندې کلیک کوو او هغه له دې ځای څخه ډیلیټ کوو او یا یې هم ایډیټ کوو مثال په طور دا یو ټرانزیکشن دی رایټ چک موږ لیکلی دومره اماونټ که چېرته غواړم زه دا ایډیټ کړم نو تاسو به دا اماونټ چینج کړئ د مثال په طور 50 دي دا به 80 کوي نو اوې ما اوې کړل او سیف انکلوز نو دا به څه شي دا به موږ سره ایډیټ شي نو ریکټیفیکیشن موږ په دې ترتیب کوو په کویک بوک کې په یس به کلیک وکړئ څه شو دا موږ سره مخکې 50 وسوي که چېرته موږ غواړو دا واپس ډیلیټ کړو دا ټرانزیکشن نو په ډیلیټ اپشن باندې به کلیک وکړئ او په اوکې باندې نو دا به څه شي له اکاونټینګ ریکارډ نه به ډیلیټ شي